بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې ښه به وم. په نن ویډیو کې به انشاءالله زه تاسو ته ایکسپلین کوم FBA کلکولیټر په باره کې. زموږ FBA کلکولیټر څنګه استعمالو، موږ خپل پرافټ څنګه کلکولیټ کوو، او څه کم پروډکټ مو FBA ته اچو یا FBM کې مو اچولی وي، د دې په باره کې تاسو ته ایکسپلین کوم چې دې پرافټ په تاسو څنګه کلکولیټ کو. نو ډېره اسانه طریقه دی. نو دا ویډیو ډېره زیاته امپورټنټ وه د پرافټ کلکولیشن په باره کې. ډېرو کسانو SMS یې کولی زموږ ته پرافټ کلکولیشن په باره کې ویډیو جوړه کړه. صحیح دی. نو اوس کې رسو تاسو کلکولیټر په څنګه روباسو. داسې کې امازون کې سرچ بار کې به تاسو FBA ریونیو کلکولیټر به سرچ کو. څه کله دا تاسو سرچ کو ټولو نه پهله ریونیو کلکولیټر په دې باندې به کلیک کو. په دې باندې تاسو کلیک کو او داسې نه تاسو کلیک کوئ شو ریونیو کلکولیټر، داسې نه کوئ شو، داسې نه ما کلیک کو ریونیو کلکولیټر. زه دې پیج ته راورسېدم. صحیح شو. اوس داسې کې تاسو سرچ SQ ټایټل UPCAN دا تاسو کاپی کو، سمپل داسې پیسټ کو او خپل پروډکټ کلکولیټ کو. کم یو پروډکټ هم وي چې کم تاسو مایکرو PL کې کتلی وي، پرایویټ لیبل کې وي یا داسې هولسیل FBA کې وي، کم یو وي تاسو به ایزیلی کلکولیټ کولی شو. داسې نه زه رالم امازون شاپ ته، داسې نه یو پروډکټ زه پیک اپ کوم. صحیح شو. څه کله تاسو دې پیج ته راغلو، داسې نه تاسو ټایټل هم کاپی کولی شو. اور سمپل هغه نه اسانه طریقه دا دی، SN کاپی کو، کاپی ریونیو کلکولیټر ته راشم، داسې به پیسټ کو، پیسټ انټر. انټر من تاسو کلیک کو، داسې د سیلز رینک هم تاسو ته ښایي، پرایز هم ښایي، شیپینګ پرایز لکه هر څه تاسو پوره ډیټیل داسې نه کتلی شو. ډایمنشن هم تاسو ته ښایي. ګوره اوس مو رڅو کو. زه اوس کې داسې کې مونږ ته پوره ډیټیل راکړی دی. آیټم پرایز 39، ریفرل فیس 2.15 اور فلفلمنٹ کوسٹ 9.20. ګوره دا څه شی دی؟ ریفرل فیس دا د امازون کمیشن دی. دا په کیټګري په مطابق تاسو ته دا ریفرل فیس تیر کی. 5 هم رسی، 10 هم رسی، 100 هم رسی، 200. دا پرایز مثال تاسو له 100 وي، داسې ریفرل فیس کې دی شي تاسو له 7 هم راشي، 10 هم راشي، ډیپینډ کوي په کیټګري باندې. دا الکترونیک کې وي، کچن کې وي یا داسې بله کیټګري وي، نو دغه کیټګري لحاظ سره تاسو ته ریفرل فیس تیر کېږي. دا امازون خپل کمیشن دی، پر پروډکټ دا چارج کوي. اوس کې رسو فلفلمنٹ کوسٹ. فلفلمنٹ کوسٹ کې تاسو پیکنګ رسی، شیپینګ رسی، ریټرن رسی. صحیح دی. د دې ذمہوار امازون. نو هغه پر پروډکټ 9.20 د تاسو نه خلی دی، که شیپینګ هم انکلوډیډ دی. سټوریج کوسٹ پر پروډکټ 0.04 تاسو نه چارج کی. چې کم امازون ویر هاوس ته تاسو پروډکټ شپ کړی، پر پروډکټ د تاسو نه چارج کوي. صحیح دی. ګوره جنوري، سپټمبر، اکتوبر ټو ډسمبر داسې کې منتلی خپل حساب چارجز وي. جنوري نه سپټمبر پورې بیله چارجز دي، اکتوبر نه ډسمبر پورې بیله چارجز دي. اوس کې رسو انوینټري یونټ سٹور. تاسو څومره انوینټري سٹور کړی وي، تاسو 10 یونټ پورې سٹور کولی شو، دینه کم نشو کولی، دینه زیات کولی شو. اوس مو یو پر پروډکټ حساب کوو، بیا زه تاسو ته 20-50 یونټ سره هم کم. نو اوس ټمپرري زه تاسو ته پر پروډکټ کم. صحیح دی. اوس کې کوسټ آف ګوډ یونټ سولډ، داسې کې تاسو نه دا غواړي چې پر پروډکټ تاسو ته څومره کې ملو شوی دی، سنګل پروډکټ. مثال کې طور پر دی کې تاسو شیپینګ کوسټ هم رسی، دی کې تاسو ویر هاوس ته رسول والا کوسټ هم رسی. کمپلیټ کوسټ په تاسو ایډیټ کو، پر پروډکټ تاسو ته څومره کې پریوزي هغه به داسې تاسو ایډ کو. مثال کې طور پر زموږ ته پر پروډکټ 15 کې پریوزي، ما 15 ایډیټ کو، انټر. نو 15 سے تاسو ایډیټ کو، د زموږ ته نیټ پروفیټ څومره شو کې 12.61، نیټ مارجن 32%. ګوره داسې کې خو ور سره سوچ کو. FBA کې مو ته څومره راغلو، 12 پروفیټ راغلو. اوس FBM کې هم تاسو ته کلکولیټ کړم. FBM کې خلک یوه غلطي کوي، زه تاسو ته اوس کې ښیم. آیټم پرایز 39، شیپینګ کوسټ 10. ګوره هغه شی زه تاسو ته ښیم، فوکس کوئ ښه، په یو شي ته فوکس کوئ. زه تاسو ته څه یم، فلفلمنٹ کوسټ عموماً نشته دی. منتلی سټوریج کوسټ پر یونټ، سټوریج که تاسو سره خپله کم راوي نو سټوریج کوسټ نشته دی. ولې FBM موډل دی یا
تاسو ډایرکټلی مارکیټ نه راغلو نو سټوریج کوست انکلوډډ نه دی. صحیح شو. انوینټری سٹور دا خو تاسو خپل مرزي چې څوره انوینټری تاسو خپل ځان سره وي یا هغه ځکه لوکل مارکیټ نه سورسینګ وي نو هغه تاسو کولی شو. اوس کې رسو کوسټ اف ګوډ سولډ دزي مو 15 لیکو. 15 ګوره دزي کې د تاسو تللو ولا حساب کتاب د کانی پینې د ازي ببل ریپ د ټول هر څه به تاسو انکلوډډ کو الی به تاسو دزي کې پرایس انټر کو. سم مثال کې طور پر 15 انټر کم ګوره اوس کې هم دزي کې نیټ پروفیټ مو د 31 ویل شو کې دزي کې 12 ویل شو کې. ډیر کسان دای چې اف بی ای خدي اف بی ای کې ته پروفیټ زیات دی ډیر کسانی سه اف بی ام کې زیات دی. و زه تاسو ته ایکسپلین کوم. نو نیټ پروفیټ 31 ذکر راغلو چې د کې ډیلیوري نه انکلوډډ. صحیح دی پکاره جو خپل ځن نه طرف نه جو ډیلیوري چارجز انکلوډډ کولې ورکی. صحیح شو. خدا بس کیلکولیټر کې دا مسټیک شته ده. دزي به تاسو کو स्टोरेज पर यूनिट पद्धति डिलीवरी इंक्लूडेड को 14.70 दा नॉर्मली तसुन डिलीवरी चार्जेस कट की प्रोडक्ट में डिपेंड की डायमेंशन बने 70 और गेवी नो पे मुताबिक चार्जेस खली तैफ लगन तसु डायमेंशन ज्यादा भी वजन ज्यादा भी 20-25 फॉरम रतलेशी. हाँ उसकी नेट मार्जिन सोरा रागलो 16.60 चकला दागम इंक्लूडेड को. सही शो. वेम नंबर शे रेफरल फीस 2.70 रेफरल फीस बतास तक कैटेगरी पर मुताबिक दिर की 2.70 दा थोड़ो ना कम तासु दा दिर करे दे. कम से कम बतासु रेफरल फीस 6 दिरहम पल तरफ ना आचो. सही दे 6 दिरहम ना कम तासु आचो नो कितना सो लॉस चांसेस होमवर्क करत लेशी. नो मिसाल के तौर पर 2.70 دی سمو 6 ته زنو 4 درم بمو سم نور 8 تدین مو 4 نور څوره په پاتې شي 12.60 څوره رالو 12.60 61 12.60 ګوره بالکل کم حساب کتاب دی ماته د سیرسی د فکس راغلو لغون تاسو فوکس وکي د مو اف بی ام سیم راغلو. صحیح شو. ګوره د دې کې هم ته 16 خی کنه कम रेफरल फीस दी 2.70 द कम से कम कैटेगरी पर मुताबिक 5 प्लस रसी कता सो 3 दरहम माइनस को नजियत 13 बराशी 13.50 बराशी यो दरम पास रागलो. नो उस मिसाल के तौर पर टेबल मिसाल दे रकम मिसाल के तौर पर एवरेज इन्वेंट्री यूनिट स्टोर द तासो दजी की 4 यूनिट स्टोर करी दी 200. सही शो. 200 एस्टिमेटेड मंथली यूनिट सोल्ड सोरा शो. मंथली के मिसाल के तौर पर 30 यूनिट तसवाला मंथली सोल्ड शो. दीप से बतासो फीस सोरा रसी एस्टिमेटेड सेल 30 डेज की सोरा शो 30 मंथली प्रॉफिट सोरा शो 372 नेट मार्जिन 31%. हम मार्जिन दी बिल्कुल गोरा उसकी अर्सबल लगडर चेंज शी. रेफरल फीस 2.15 तलड़ो और स्टोरेज कोस्ट 7.50 तलड़ो. उसके दिस 200 सर मु कैलकुलेशन मको 372 मुत नेट प्रॉफिट रागलो. तसो इजीली दिस तसो सर 50 पीसेस भी 150 भी मंथली यूनिट सोल्ड दिस तसो इजीली खपल प्रॉफिट कैलकुलेट कवले फी. उसकी रजू एफबीएम तरफ था एफबीएम की मु 30 पीसेस सेल को मंथली हिसाब सरा मुझे बसोरा प्रॉफिट मिलेगी. एस्टिमेटेड सेल 30 पीसेस. सही. नेट प्रॉफिट 498 रोज दजी के 372 498 तस्तमा ऑलरेडी यो शे होम खेलो. रेफरल फीस 2.70 टोलो ना कम दे 10 कला तो प्रोडक्ट लिस्टेड की कैटेगरी पर मुताबिक रेफरल फीस 5 प्लस तस्वरा नॉर्मली रख लेशी 39 प्राइस सरा रेफरल फीस तस्वला नॉर्मली रख लेशी. पर एफबीएम के ऑर्डर डेर कम रची. पर एफबीए के एक्सप्रेस डिलीवरी भी 2 आवर्स की 3 आवर्स की फौरन डिलीवरी कीगी. हर यू साढ़े वाड़ी समाता प्रोडक्ट नन मिलोशी यो साढ़े में वाड़ी से प्रोडक्ट माता 2 रोज बाद मिलोशी 4 रोज बाद मिलोशी. एफबीएम के ऑर्डर डेर कम रची. पर एफबीए के ऑर्डर ज्यादा रसी. पदी मदे वर रसी दोस्की एफबीएम कैलकुलेटर बने सिंपल है तबिया रिपीट कम. आइटम प्राइस 39 रेफरल फीस मत स्टॉक खेलो अमेज़न खपल फीस खली
فولفلمنٹ کوست د تاسو پروډکټ پیک کول، شپ کول، ریټرن ذمہورتیا داخلي. صحیح شو. سټوریج کوست نارملی د 200 پیسز ولا راغلو، مطلب 30 پیسز تاسو منتلی سیل وشو نو دا فیس پرسي. کوست آف ګوډ سولډ د دې به تاسو خپل پرایز انکلوډ کو، تاسو پر پروډکټ سورا کې پروته دي. شپینګ کوست سارا د تاسو ویر هاوس تر سوالو کم کوست دی، هغه به تاسو انکلوډ کو. چاینا نه تاسو سورس کو هغه بیل شپینګ کوست رسي، اور د دې نه تاسو دوبۍ نه ویر هاوس ته شپ کو بیل کوست وي. صحیح دی. نو د تاسو ټول ارسه اډ کو، د تاسو ته نیټ پروفټ 372 راغلو. نو سمپل اف بی ایم کې شپینګ چارجز اډ کو، تاسو سارا گزارا شو، فولفلمنٹ نشته. منتلی سٹوریج کوست پر یونٹ د دې کې تاسو ډیلیوري به ځکه اچو زموږ سره سټوریج د دې نشته، ډیلیوري ولا د دې بل ځای نشته، زموږ سره ډیلیوري پرایز واچو. صحیح شو. کوست آف ګوډ سولډ 15 د کانی پینې مثال تاسو نه ځای لري دی، مارکیټ لري دی، نو اگر چارجز مو کې واچو ببل ریپ د ټول پرایز به انکلوډډ کو، د دې به واچو. صحیح شو. اسټیمیټډ سیلز ورغلو 498. د دې کې به تاسو ریفرل فیس کم دی، هغه خپل حساب سره اډ کو، تاسو ته ریفرل فیس سره درکې دی، باندې به تاسو پوه شوي وو. ډېر اسانه سره ماته ایکسپلین کو. نو ان شاء الله نیکسٹ کلاس کې به تاسو ته خیم کم ایکسټینشن مو اډ کړی دی، تا به تاسو څنګه اډ کو او هغه څه فائدې دي. او که تاسو ته هیلپ ضرورت وي نو فورا کومنټس کولی شو، مو سره رابطه کولی شو، او ملویږو نیکسٹ کلاس کې. شکریہ.